سلامونه ملګرو، ستړي مشي. امیر بیقرار یم او یو ځل بیا تور سفر د رادم خیرو ته راغلی یم د برکت شاه بریدي صاحب خواله. مخکې مې ته پروګرام کړی، بیا ما سره د کراچۍ نه ملګرو دغسې د ډېرو ګڼو ځای نه ملګرو رابطې وکړي چې یاره برکت صاحب بیا په پروګرام کې مېلمه کوي. نو بس ډېره موده پس ورسره مې رابطه سمه شوه، رالم ټایم یې راکړو، مزه وکړو، وګرځېدو. ډېر ښکلی زیارت دی دلته لال شاه بابا او ډېره ښکلې علاقه ده، ځکه چې په پېښور کې موسم ډېر ګرم او دلته ډېر مزېدار موسم دی. نو بس غوښتل مې چې ستاسو دپاره د څه ناڅه ریکارډ هم کړم. ډېر ښه شعر لیکي، زما په خپل هم خوښ او بس ما ویل چې زه داسې څه ټایم وباسم او دې نه ریکارډینګ وکړم. خو د هغه موقع را جوړه کړې ده، را سره مل اوسئ ښه. شعرونه یې واورئ، ډېر ښه شاعر دی. نو اول خو یو دوه بیتونه یې ته وایم ارشاد. چې نن خو موسم داسې ساقي غوندې دی، نن خو موسم داسې ساقي غوندې دی او مینې ته جوړ دی د لالي غوندې دی. نن خو موسم داسې ساقي غوندې دی، مینې ته جوړ دی، مینې ته جوړ دی د لالي غوندې دی. او د ښایستونو پیرزویانې شوي، د ښایستونو پیرزوانې شوي او اسمان د حد نه زیات ساقي غوندې دی. چې د وینو سیند کې مې ګوهر لټوي، د وینو سیند کې مې ګوهر لټوي او سرکار مې غرونو کې سره زر لټوي. مونږ ته کرکڼې سره ازغي پرېږدوي، مونږ ته کرکڼې سره ازغي پرېږدوي او دی پکې ونې د نختر لټوي. نور صاحب دی پکې ونې د نختر لټوي او چې د بازانو د پرواز جوګا شي، چې د بازانو د پرواز جوګا شي او تورو کارغانو ته وزر لټوي، چې د بازانو د پرواز جوګا شي تورو کارغانو ته وزر لټوي. سود یې په غشو د بڼو ونشول، سود یې په غشو د بڼو ونشول او ژوبل زړګي ته مې خنجر لټوي. کابل یې وران کړو زړه یې صبر نشول، کابل یې وران کړو زړه یې صبر نشول او د سر زلمي اوس په خیبر لټوي. څه د علمي شعر دی یاره، ډېر ښه دی. کابل یې وران کړو زړه یې صبر نشول، د سر زلمي اوس په خیبر لټوي. ډېر ښه دی. کاڼي مې شوي بختورګو کې دي، کاڼي مې شوي بختورګو کې دي او ظالم جرا پسې زیګر لټوي. ډېر ښه دی. بختورګو کاڼي مې شوي په بختورګو کې دي، ګردو کې ظالم جرا پسې زیګر لټوي او جوړ ډېر نادان د زمانې د برکت، جوړ ډېر نادان د زمانې د برکت چې په هجران د یار بشر لټوي. ډېر ښه دی برکت. چې په هجران د یار بشر لټوي چې انجام یې د آغاز په تول تلل شي، چې انجام یې د آغاز په تول تلل شي، شاهین ځکه د پرواز په تول تلل شي او مات منګی په ټنګولو پیژندل شي، مات منګی په ټنګولو پیژندل شي، هر مطرب پکې د ساز په تول تلل شي. ډېر ښه دی. او کارغه ځکه کارغه څنګه به د زر کې کچ ته رسي، کش پښتو خالص توره ده، کارغه ځکه څنګه به د زر کې کچ ته رسي او ناش چې کله د انداز په تول تلل شي. ډېر ښه دی. او زه د هغسې وختونو برخلاف یم، زه د هغسې وختونو برخلاف یم چې کارغه پکې د باز په تول تلل شي. ډېر ښه دی. او دا د مینې عجیبه غوندې مقام دی نور صاحب، دا د مینې عجیبه غوندې مقام دی او پکې پیاز هم چې د نیاز په تول تلل شي. ډېر ښه دی. پکې پیاز هم چې د نیاز په تول تلل شي او لاغو به توقع د انصاف سوي، لاغو به توقع د انصاف سوي او چې ممتاز هم د امتیاز په تول تلل شي، چې ممتاز هم د امتیاز په تول تلل شي. او زه برکت د داسې سیمې استوګن یم، زه برکت د داسې سیمې استوګن یم چې خرکار د هواباز په تول تلل شي. ډېر ښه دی برکت صاحب. مننه. زما د نوم نه دی لبان واړول، زما د نوم نه دی لبان واړول، سره د لوزه دی زبان واړول، سره د لوزه دی زبان واړول او د زړه تڼا کې مې لا ماتې نه دي، تا دومره زر ترې نه مشګان واړول. ډېر ښه دی یار. لکه رقیب کوم په محفل کې ناست دي، لکه رقیب هم په محفل کې ناست وي او تا چې زمان خپل چشمان واړول. ډېر ښه دی یار. او د زړه بیدیا مې لا خړو بنوا، د زړه بیدیا مې لا خړو بنوا، ولې په بله د باران واړول. د ښایستونو میخانه دې بند کړه، څه په غذاب د ټول رندان واړول.
مندي د مشکو په خوتن جوړه شوه مندي د مشکو په خوتن جوړه شوه او ټول سوداګر د پتاوان واړول مندي چې کله تجارت نه کیږي مندي شي بالکل وخته وزر د بازانو مات کړل وخت وزر د بازانو مات کړل لکه کارغان د پډیران واړول لکه کارغان دی پډیران واړول او بلتونه تا هم په ورونو غواړم بلتونه تا هم په ورونو غواړم زړه د برکت په نیران واړول ډیر ښه دی برکت صاحب